زکوم ان شاء الله کچری دا الله خوش نبی کریم صلی الله علیه وسلم نا د مکی کو پاو تاسو د کړي ودري یو د اصحاب کا مبارک چې دا سوق و دا څنګه چل او یو د پوسی دین کړي د ذوالقرنین مبارک یو تپوس تی نکړ کړي د روح بابا روح سشي سول قرنین دا ستی سر د اصحاب کا مب دا ستی سر دا دری تپوسا مشرکی د مکی د نبی کریم صلی الله علیه وسلم نه امام الانبیاء اور دی بس زب سبا جواب ورکو ان شاء الله تی نه یی دې دې وحی بند شولا او مشرکین پراپیگنڈی شروع کړلی مسخری شروع کړلی ډېرې ورځې پس رب العالمین دا آیات د مبارک راولېګل او دې کې هدایت بیان کړي چې کلم خبره کوي ان شاء الله وسوای علم تبارک و تعالی او تبیا درې واړه خبرې او په دې باندې ته جواب ورکړل او امت تبکیو ہدایت میں لو شو چی چرے بم چا سر کلا کوا د بغیر د انشاء اللہ د نبی عمر دا کار شبی والا بس دا وش اسی وش دا وزیر د اللہ ذات تے چ کون پیکو چی وی شنا با بشی دی سی بوائے دا کار بکوم انشاء اللہ چی کلا در نہ انشاء اللہ یی شیو خبر او چی کلا در یاد شي نبی او مستوای ان شاء الله اوس خبر او کله چې دا کار به کوم او ویل ودنه ان شاء الله اکس لاړ او تاسو یا شو ان شاء الله مطلب دا ان شاء الله ما د تیری خبرې سره وې کدا الله هو خشیر زبا دا کار وکم چې دا الله هو خدای دې نشي کول او دا الله قدرت په اجر او باندې چې ته د شپې د منصوبه جوړه کی چې سبا به زدا دا کار کو او سحر پاس یو پکور کی یو کس وفات شي ټولې منصوبې باندې شو کنه ته چې سبا یې باندې کی یو رب چې سبا یې هغه پکی د ټیک تر کار له مشوره کې دوا دی ضرورت و راځي کار نه مخ کې په منصوبه جوړای خدا به یاد ساتي چې ان شاء الله موثر وایي نو د دواړو جهاد سردار تر بولا لبی وحی راولے کلا ولا تقولن لی شیء تب نوائی یوسیس مبارکی چی انتی فاعل زکون کے موضوع بکو مزادی کرنا مکار خدر سبا اسی بنوائی الا ان یشاء اللہ مگر کدا اللہ نابو سروائی انشاءاللہ انو ویلے مصبر اور ازی وحی وذکر ربک او یاد ورب سی تجی کرده لکه یو خبر دی کولو بسم اللہ دا انشاءاللہ در نیرش خیر دی چی کل در تیاز شدو وی انشاءاللہ نو وذکر ربک ای دی بل اصول بیان که که یرشی یاد کوا در رخ پل ای دا نسی تجی کل در تیاز شد وقل او طور تو وی عصا ان یهدیدی نزدید چی رهنبایی با کوکی رب زمان لی اقرب دیر نزدید من حالا دید رشدن دنی کئی سمت لب دی مشرکین دا امام الانبیان دا تبوسو نزکر کولوی دا بولو چی دا پیغمبر دیکن دا جوابو دا راک لن دا با پیغمبری نبیل سلام تا اللہوی ورتو آیا چه ده دینا نوریم دیری خبری دی یوازی دا پا نبوت دلید نده چه زن ده خبرو جواب در کما نو خواه که در می نکر چه زن پیغمبر نیم نا زمان ده نبوت ده دینا علاوه نوری دیری خبری چه آغی ده زمان نبوت معلومی گی چه آغی که در طول و ندوی معجزا قرآن کریم ده اللہ کلام دیسی ناشنا کلام ویل دیسی ناشنا طول امت تا چیلن ورکنیسو چی روڑا یو صورت روڑا یو آیات یو آیات سوکنشی روڑے اتسی کلام وائی مدادا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم
نبوت باندې وی د قران پټه معجزه په نبوت بعضې معجزې بیا به د وخت سره بیا ختم شو او قران داسې معجزه ده چې دا به تر اخره پورې چلیږي نه نوم چیلنج دی هغې وخت کې هم چیلنج و نه نوم چیلنج دی چې راوړی د قران په شان یو آیات که څوک دعوه د نبوت کوي نو نبی علیه السلام ورته وایي نږدې ده چې ما ته به رب زما رهنمایي وکړي د دې نه نورې هم ډېرې ښې دلایل شته زما په نبوت باندې که دا جوابونه ما درم نه کړل د دې نه دا نه معلومېږي چې زه پیغمبر نه یم او چې نبی علیه السلام ورته جوابونه ورکړل نو بیا پیغمبر خو ونه چې چا به نو هغې هسې منلی دی چې چا نه منو هغې د معجزو نه پس وکړلی او چې چا منه د هغې هسې منلی دی امام الانبیاء ډېرې معجزې دي یو صحابي وایي وایي ما نبی کریم صلی الله علیه وسلم خندق کې ولیده چې ګېډه پورې ګټې تړلې نو ما د لوږې اثرات ولیدل نو ما کور ته راغلم بي بي ته مې وویل چې نن نبی علیه السلام ته ډوډۍ مېلمه کوونه بي بي وویل ټیک ده بس دا یوه چیلۍ بیزه ده چیلۍ ده یا بیزه ده دا به الا ده دا د وربوشو د ګوړي دا به پاخو خو نبی علیه السلام ته به ووایي چې ګڼ کسان باندې ځکه چې روټۍ کمه ده یو څو تنه شي او راشي امام الانبیا به نن مېلمه وي زه لاړم ما د دواړو جهادو سردار ته غلي غوندل وي چې دا نه حبیبه ده تا به لومړی مېلمه یو څو صحابه چې درسره نه وي د نبی علیه السلام اعلان وکړو چې ټول د خندق صحابه راځي کو نن د ده مېلمه صحابه را روان کړل چې ما وکتل نو د خندق د صحابه او تعداد یو 1000 کسان زر کسان وې چې راځي ګوره د نبی علیه السلام دا عادت و ښه صفي د طلباو نه بغیر به ډوډۍ نه خورم صفه کې چې ورسره کوم طلباو وسیدي نه څه صرف به چاره وړوي مودا ابو هریره رضی الله تعالی عنه فرمایي یو ټوخي کې پي راته مې څه د سپیر ټول طلبا را پاس ټول صحابه را پاس زه حیران وم چې د دې په یو ډول ټول سپیر څه به څه په بوګي غوزو د نبی علیه السلام چې په ټول وی ټول وسکل اخر کې ماته وی وسکا دلې چې دړې کې خبر راغله چې ما وسکل ما ته وی چې مو وسکا ما نور وسکل چې نور وسکا ما ورته وی شبیر تو یا رسول موش بس ما دې وسکل ټول صحابه او تاسو کړ بیا په پي کې په لوخ کې په ایمان لري نبی رسول سلام ټول صحابه را روان زکور ته ورنه دې دې ته ویښه او ټول صحابه را دا ورته ویلو ما مې په مې کې صحیح و او نبی رسول سلام راته وی بي بي ته دی وای چې صادق ده ټوله